ډیره مننه. اول خدا غرونو نا هغه مشران نه مننه چاچی زما پرون په خواست باندې خپل کور خپل ډاکټر مشتاق نه مننه چې خپل کور ودانې راوسته او کنن داسې نور غوړه غیرت وکړي او نور څه مشران کشران خدا سي دي چې هغوی ته مونږ مننه نه کوو. خدا ولې نه د هغوی کور خلک راځي لکه شاپ خټک صاحب دی د هغوی لور د هغوی کور ودانې مونږ سره وي. زه دا هر ځای کې ما ته ملګری وایي چې ته به پکې د ښځو بیا خبره تکرارې خو زه دی قرضې ځکه تکرارم او نظیف لاله وختي خبره وکړه ځکه چې مونږ باندې د عربو کلتور مونږ د اسلام په نوم باندې په ځان راته پلی دی ځکه هغه د سعود بنګش یو شعر بدل ته زه تاسو ته ووایم. سعود بنګش وایي چې عربو ژوندې لوڼې خوښولې چې عربو ژوندې لوڼې خوښولې زه سړیتوب وم زه بودا وم هغه وخت. مونږه پښتانه په تاریخي توګه په تحریکونو کې د خپل نر خپل ځوانان خپل پیغلې خپل مشران کشران همیشه شامل کړي دي او دا چې کوم حالات را جوړ کړي شوي دي په وزیرستان کې په شمالي وزیرستان کې او په صدرن وزیرستان کې دواړو کې چې یو طرف ته خو دالی د کور محاصره کېږي او داسې حالات پیدا کېږي چې دا خلک هغه پښتو کې وایي که نه وي د سر کس دې نه خدای مکه ووژنې یاره سر کس ول راګیر کې چې دا خلک کمزوري شي. بیا بل طرف ته نن چې کوم آوازه وه د محسن په ناد وزیرستان کې نو دا یو کیسه را جوړوله او بیا په سوشل میډیا دا افغانې هم خورې کېږي گرفتار شو ونیول شو دغه شو. زه کله کله دې ملګرو ته وایم چې لږه حوصله کوئ چې کله معلومات سم مستند شي بیا یې خوروئ ځکه چې دا بعض قسم معلومات چې ته خورې هغې سره هم د خپلو ملګرو د خپل د تحریک ملګرو د خلکو حوصله چې کوم ده هغه خرابېږي. او مونږه دلته بار بار دا خبره ما تاسو سره دا اوله ورځ نه هم کړې ده چې بې شکه مونږ ډېر بې وسه خلک یو بې شکه مونږ د یو داسې ادارې سره ډغره اغستې ده چې هغه د دې ریاست مالکان ځان ته وایي د دې ریاست واکداران ځان ته وایي او د داسې ادارو سره د داسې خلکو سره چې کله ته ډغره اخلي نو حوصلې یو واحد شي د حوصله چې هغه به لوړه ساتي هغه به جګه ساتي. او زه همدا وایم چې زمونږ خو دلته شکر دی د نر د ځوانانو د پیغلو د ماشومانو ټولې حوصلې لوړې دي د دې داسې قسمه دړکې داسې قسمه افواګانې داسې قسمه یرې تهې مونږ د پاره پیدا کول چې کوم دي هغه زمونږ حوصلې نشي لاندې کولې. علي وزیر به خدای لري د دې د سترګو ازغې دی خدای به لري زمونږ دعاګانې دي ورسره. محسن داور به خدای لري زمونږ دعاګانې دي ورسره او منظور پښتین سره خود ټول پښتون افغان دواګانې دي د ټولو خویندو میندو سره دواګانې دي د هغه خویندو میندو چې چا ژوندونه دې خلکو برباد کړي دي چې چا د کورونو ودانې دې خرابې کړي دي د هغه خویندو میندو دواګانې دي ورسره د مشرانو دواګانې دي ورسره د هغه مشرانو دواګانې دي چې په دې ارمان یې سر سپین شو چې پښتنو په ژوند کې به د هغې په ژوند کې به د پښتون د افغان په ژوند کې بدلون به راشي. او تاسو یقین ساتئ چې بشک دا به ډېره زورور اداره وي بشکه دا به ډېر زورور خلک وي خو چې کله هم مونږ سره خبرو ته کښېني تاسو یقین وکړئ مینت کوي چې هر څه کوئ خدای یوه ناره مه لګوئ. او د دې نارې سره سره یو بل نارم ده د هغې ذکر نه کوي خو هغه بله زور ډېر ورکوي هغه بله ډېر تکلیف ورکوي نه هغه ده لروبر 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 بې شکه چې یو افغان دی خودی له زور ډېر ورکوي او زه وایم چې څونه بله زور ورکوي په کار ده چې مونږ د دوو نارو نه ښه زور ورکوو. او څومره چې رانه کېدی شي څومره چې مونږ کولی شو په دې حالاتو کې چې خپلې حوصلې لوړې ساتو همت حوصله
جون دے ساتو دی مخی تب ادری کی زمونگا دیر ملگری وی چی تاسو پا حیت آباد کی چی را تاسو کمی خبری راجوڑی کری دی دا کی دیشی چی دا پختنو لکا حمد و حوصلہ ختم کی تاسو بدا پختانت تڑی گئی چی ارہ او رضی حیت آباد ترا غواری زوائم چی ٹولو ماری دا خپل جون دا پارا غگ ندی پورتا کری لک ستڑی مشنو خیر او تاسو بوائی چی دا بدلون صرف دا تحریک تاسو پا جون کی بدلون راولی نا دا دے وقت کی دا دے خیلتے دا خلقو پا جون دونے کی با بدلون راولی مونگ سر دیر دا سے بلوسان چکم تحریکو نا چلی دا زادے تحریکو نا چلی چکم دیر دا سے سندیان دے چی دا خپلو رکو خلقو تا پوسو نا کی اگی مونگ تا دا سے ہوئی ستاسو دا تحریک دا وجی نا مونگ کی حوصلہ پیدا کی گی نو دا ستاسو دا پارا خوش خبری دا تاسو خوش قسمت ہے چې تاسو د کام تحریک په نور کامونو کې حوصله پیدا کړي تاسو د کام تحریک په نور ځوانانو نور پیغلو نور مشرانو کې سپین سرو کې حوصله پیدا کړي نن ماته یو مشر دلته وې چې زه خو پروژه کې تش ختمونه کوم تش دعاګانې کوم او درس لګم نن مې وې چې راځه د پښتنو دی پروګرام ته مرشن ما ورته وې چې دا خو ټولو نه غټ جهاد دی هغه خو دا زمون سودا سودا عبادت کیسه زما د خپل رب سره دا او غو عزت ذات سره د خپل قبر ته وړم خود پختون د خپل کام د خپل اولس خبره چې کوم دا هغه زما د اولس سره تړلې دا هغه زما خدای ما پاغي بخي خدای خپل حق بخي خدای انسان حق نه بخي او انسان کې بیا د خپل کام د خپل اولس د خپل خلکو حق تاوان نه بخي او ټول عمر مونږ ډیرو د پاتې شو ډیرو د پاتې شو او ډیر زیات دغه مکړه خو نور به پاسې دل وی دا سي یو معلومات دي چې زمونږه مدلو ملګری چې کم دي یو دی ندی مسکر او یو سره یو څون نور ملګری دي چې بنو کې پولیس نیولې دي مونږه لعنت غورځو پدا سي پولیس باندې پدا سي دغه باندې چې هغه باوجود زوین چې کړه پنجاب پولیس مونږ سره سره بدو کې نو خو پښتانه نه دي خدا چې کم پښتانه دي دا چې کم دغه لري کاغه په هر اداره کې دي دي ته خو شرم پکار دي او دی خو دی ته پکار دی جدی نشا ته شکل چې رکی سخانه واقعا کیدا تاسو ته ډیر خلکو ته پته یی چې کله رکی سخانه واقعا کیدا او دا به وسله خلک راغل د خدای خدمتگار چې کم خلک نیولې شوی پولیس ته بوتلی وو د باچا خان سره او دا به وسله خلک پرم نه خلک رو وتل په کی سخانه کې او درېدل نو هغه وخت انګریز خپل چې کم دلتا لوکل فوجیان ساتلو لوکل خلک یې ساتلو وږي ته وی چې په دې باندې ډز یو کوي هغه وته چې دا څنګه ډز دی کوزه چې خپل خلک در دل لر وغي وی چې دا خو به وسلې دي دې سره خو پلاس کې ټو پک چاړه هیڅ سم نشم په څنګه ډز دی نو بیا خپل خلک راو وخت لا غي پاغي ډز یو کې او یقین وکي دا سه خلک دا سه مشران دا سه هغه وخت واقعیت او دا هغه وخت انګريز اخبار بیانې و چې یو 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 لائن به چې ډز یو کړی هغه بچ رو غور دی دل نو مخ کې شاته نه لائن برامخ کې تاسو د انسانانو نو دا حوصله دې پښتنو هغه وخت کې دا حوصلے اس ہم پکار دی مونگا دانے وایو چھ مونگا دی نور قربانے ورکو سنگا چھ ڈاکٹر سے بکسر خبر رکھے چھ زمونگا دا قربانو کوٹا نورا پورا شوی دا نور دا زور دا زبردستے دا جبر شہادتونا دا زمونگ نری پکار او دا جبر او دا دا شہادتونا نور نری پکار خو دا دا چھ ٹول عمر مونگا دا پردو خلقو دا پردو جنڈو دا پردو جہادونو دا پردو اسلامونو دا پردو دینونو دا پارا قربانے ورکلی دی پختنو خبر امنو چې دا سور سره کیږي څنګه لیږي څنګه مړ کوي مانه پرون ډیر خلکو ګیلا وکړه چې تا ولې دا وي چې ګل خان چې کم دین وغه له پردي دغه لپاره خپل گریوانو شلی او وای چې زه لا جام دی یم انډیا پاکستان ته سني شوی ولې دا سي دانا ولې مونږه دا سي کوو نه زمونږه ځوانان دغه دا سي نه کوي اوس مونږ ته ډیر د شرم مقامي چې بحثیت د پښتون تحفظ مومنټ زمونږ خپل پښتانه رونه مونتا په سوشل میډیا په ټول نیز رسنو باندې کنځل شروع کی نو زه خود پنجابی نه ګیلا نه کوم خود دې نه خو می ګیلا راځي چې ته ما سره مرست نه شي کولی ته ما سره ودرې دی نه شي ته مال حوصله نه شي را کولی نو ته سو کی چې ته ما ته داس خبرې کوي او خدا دا زه په دې خبره هم یقین ساتم چې دا خلک د ځان نه لري کول نه دي دا خلک په هول دي دا ځان سره شاملول دي ځکه دا د دې ریاست د پراپیګنډي ښکار دي اغي شپارس کاله په خپل نصاب کې دا وای چې دا پاکستان
یو قوم دے ددی یو جبا دا اغنی خپل شناخت خپل جبا خپل تاریخ خپل عقل ایر کر دی اغا کدا سی خبر دا ناپوہے خبرو کی نو حیث دغتی ننشتا مونگ میں پوہو بے شکا چی اغا دی دا گلخانیت مائنسیٹ سوچ لری خوز با کوشش کوم تاس با کوشش کوئی مونگا طول با کوشش کوو چی خپل دا سی رونا چی نپوئی گی اغا با کینو اغا پویو اغا سر با خبر کوو زکا چی دے وقت با مونگا خپل ملگری زیادہو نا چی کمو با زیادہو بے او پا دے کوشش کی با مونگا خپل طول خلق دے تبا نا گورو چی سوک کام دے سوک کس دے سوک سنگ دے طول خلق بزان سر شاملو زکا چی دا مزل دے روگت دے مونگا دیر اگت خوب نرا پاسی دلی ہو چی انسان کل دیر اگت خوب نرا پاسی نو اغا ویخی گیم لگ سات اخلی اغا سات چکم اخلی پاگے کی با پخپلا ہم ویخی گو خوزان سر با مشران کشران او بخصوصی تو گا پیغ لی دا طول بزان سر را ویخو رونو او خویندو دیر مهم دا چی مونگا پا دی وقت کی اوز دیر اگدو مینا خو پا دی وقت کی مونگا دا پکار دی چی دا ہو حمد دا حوصلی سرا سرا خپل کار لدوام برکو آکار بسنگا کو چی دا چان دا کی گی چی پا سوشل میڈیا لکل کولی شی اغلیب دیو کی چی سوک پا جماعت کی سنگا چی دا ترہگر را پاسی او اعلانو کی چی دا کسی دا خبر دا پکار دی چی دیل اس مونگا دا تبلیغ شکل ورکو سنگا چی تبلیغیان ہر دے کی دو دو درے درے کسان کیوی او غیتا دا دین خبر کئی پکار دی چی اس مونگا دو دو درے درے کسان چی چرتا پارک کی ناستی اسپتال کی ناستی پا کورخوا کی ناستی دا کسی پا گوچ